مې چې کوم دی امجد حسین حساس صحیح یو غزل به ته ویم غزل نه مخکې دوه شعرونه دي چې سوزم کبلېږم رڼا اخلمه سوزم کبلېږم رڼا اخلمه او خدلا ژوندې یم سا اخلمه ډېر خدلا ژوندې یم سا اخلمه ډېر ښه ګل یم خو محتاج ستا د حسین یم ګل یم خو محتاج ستا د حسین یم سترګو نه دې رنګ د سبا اخلمه ډېر ښه ډېر ښه او دا یو وړک شم غزل دی چې ژوند بې معنی دی لږ بدلون پکار دی د محبت په لاره تلون پکار دی ډېر ښه او چې د ژوندون په تقاضو پوهېږي وخت وسنې پښتون پرون پکار دی او چې د قدرت کرشمه هم وینو چې قدرت کرشمه هم وینو د دې ټوپک نه لږ بیلتون پکار دی ډېر خړېر احساس دی او زړه به محله راټولېږي ګرانه زړه به محله راټولېږي ګرانه خو اول مخکې زړه چودون پکار دی او دا مقتل چې رڼا یوازې په سپوږمۍ کې نه ده رڼا یوازې په سپوږمۍ کې نه ده حساس هر ځای کې لټون پکار ډېر ښه ډېر ښه